بسم الله الرحمن الرحیم. د نننۍ ویډیو کې موږ د سیسکو پیک ایډریسر انسټالیشن باره کې خبرې کوو چې موږ د سیسکو پیک ایډریسر ټول څنګه انسټال کړو. د هغې دپاره موږ راشو ګوګل ته. ګوګل کروم چې کله موږ کولاو کو پای کې موږ ولیکو سیسکو پیک ایډریسر ډاونلوډ 64 بیٹ. تاسو باندې ډیپینډ کوي چې تاسو وینډوز 32 بیټ 32 بیٹ ډاونلوډ کوي که 64 بیټ نو 64. کله چې موږ سیسکو پیک ایډریسر ټول ډاونلوډ 64 بیٹ ټایپ کو آیا موږ انټر کو. چې کله موږ انټر کو موږ ته دا ملټیپلس ویب سایټس راوغوښتو. د ټولو فاست نمبر چې کوم لیټیسټ 2023 دی زه دا ډاونلوډ کوم. په دې باندې به بیا کلیک کو. د دغه د کلیک کېدو نه پس موږ ته دا انټرفیس شو دلته لیکلي دي پری ډاونلوډ. په دې پری ډاونلوډ باندې بیا کلیک کو. د پری ډاونلوډ نه پس موږ ته وایي سٹارټ ډاونلوډ. لکه دا تاسو نه دا 7.30 دی دا ټولز اوس انسټالیشن کوم دی دوران کې دا ډاونلوډ کوم بیا به د هغې نه پس انسټالیشن کوم. نو ما په سٹارټ ډاونلوډ په سٹارټ بټن باندې ما څه کلیک کو. نو دا تاسو کتی شئ زما سره ډاونلوډینګ روان شو. هغې نه علاوه چې کوم لینک دی دا به زه ډسکرپشن کې هم ورکوم. د ډاونلوډ طریقه چې کله د کوم ویب سایټ نه دا ډاونلوډ کولی شئ تاسو. د دې نه علاوه د سیسکو کوم مین سایټ چې دی د سیسکو د مین سایټ نه هم دا تاسو ډاونلوډ کولی شئ. چې کوم سیسکو نیټ اکیډمیز چې کوم سایټس دی د هغې نه هم دا تاسو ډاونلوډ کولی شئ. هغې کې خپل جیمیل اکاونټ هم لاګ ان کولی شئ. د دې د ډاونلوډ کېدو نه پس به موږ د دې د انسټالیشن طریقه ښیو چې یاره موږ به دا څنګه انسټال کوو او موږ به دا څنګه چې کوم دی په کومه طریقه باندې دا انسټالیشن کوو. ها سافټویر سیسکو پیک ایډریسر کوم ټول چې وه زموږ سره ډاونلوډ شو دا تاسو کتی شئ. دلته هم موږ په دې باندې چې کوم دی کلیک کولی شو ډایرکټ دا اوپن کولی شو. که موږ وایو چې نه موږ سره دې فولډر شو چې کوم دی دا ډاونلوډ شوی سیټ اپ ته موږ ته شو شي. نو په دې شو ان فولډر باندې موږ کلیک کو. په دې شو ان فولډر باندې چې کله موږ کلیک کو هغه فولډر ته موږ راوستو ډاونلوډ ته چې کوم ځای کې دا زموږ سره ډاونلوډ شوی دی. نو ما دلته رایټ کلیک کو او اوپن باندې مې کلیک کو. کله چې زه په اوپن باندې کلیک کوم زما سره به انټرفیس شو شي. زه به ګوګل ټیب بند کړم. دا به هم زه بند کړم. ما ته وایي ما په رن باندې کلیک کو. د رن د کلیک کولو نه پس دا زما سره ټایم اخلي. ما یس باندې کلیک کو. سیمپل انسټالیشن طریقه ده. بس دلته به موږ په ایکسپټ د اګریمنټ باندې کلیک کو او نیکسټ پکو. بیا موږ ته وایي تاسو چې کوم دی د پیک ایډریسر په کوم پارټیشن کې کېښوده غواړئ په سی پارټیشن کې یا ډي کې ایګزټ پارټیشن ورته هم تاسو کولی شئ. په بروزر به کلیک کوئ. طریقه دغه سیمپل طریقه ده. زه هم بس بای ډیفالټ چې دی په سی فولډر کې ولې سی کې موږ ته کېده. ما نیکسټ کو. بیا مې نیکسټ کو او بیا نیکسټ کو او انسټال باندې مې کلیک کو. دا زما سره دې ټایم کې سیسکو کوم پیک ایډریسر ټول چې دی هغه انسټالیشن روان دی انسټالیږي. اوس د انسټالیشن نه پس په چې کوم دی موږ خبره کوو د سیسکو باندې چې یاره په سیسکو کې موږ سویچ څنګه رالو روټر به موږ څنګه رالو هب به موږ څنګه رالو یو پی سي به څنګه رالو یا به هغې ته چې کوم دی موږ کنیکټیویټي د هغې څنګه جوړو. نو دا به انشاءالله موږ د ډاونلوډینګ نه پس کوو. سوري دا به انشاءالله موږ د انسټالیشن نه پس کوو. فینش باندې بیا موږ اخره کې کلیک کوو. نو زما سره پیک ایډریسر ټول انسټال شو. دا ما اوکې کو. کله چې زه اوکې کوم دا ډایرکټ کولاو هم شي. یو خبره یاد ساتئ دې ټایم کې که چېرې ستاسو سره نیټ انټرنیټ کنیکټډ وي په فسټ ټایم باندې به دا ستاسو نه الاو ایکسس آپشن غواړي. نو موږ په الاو ایکسس باندې کلیک کو. که چېرې موږ غواړو چې یاره موږ دې په ګیسټ باندې لاګین واخلو خو ټیک ده. که موږ وایو چې یاره موږ سره د هر یو ډیوایس په دې کې وي نو موږ به بیا دلته څه کوو په جیمیل باندې به لاګین اخلو. حالان وخت کې زه په ګیسټ باندې لاګین اخلم. زما سره دا سایټ شو کو. زه به دا کټ کړم او خپل انټرنیټ به هم لږ بند کړم. صحیح ده. کله چې زه خپله وای فای د انټرنیټ بند کړم بیا به زه د هغې نه پس دا په ګیسټ باندې کلیک کړم. نو دا ما ته څو سیکنډ ټایم راکړي. نو په ګیسټ باندې چې کله زه کلیک کړم نو دا به کولاو شي. دا سایټس ما ته اوس څه شو کولاو شو. تاسو دا کتی شئ. دا پیک ایډریسر ټول چې کوم ما ډاونلوډ کو انسټالیشن طریقه مو وویې دا اوس ما کولاو کو. اوس به موږ وایو دې کې چې یاره
دې کې به مونږ چې کوم دی راوټرز څنګه رالو، سویچز به څنګه رالو، جنرال اورویو به مونږ څنګه کوو او د هغې کنیکټیویټي. نو تاسو به په دې کارنر باندې کتی شئ، په دې باندې لیکلی دي نیټورک ډیوایس. کله چې دا بای ډیفالټ دغسې دی چې په دې مونږ کلیک کړو نو لاندې چې کوم دی زما سره دا راوټرز دي، دا سویچز دي، دا هب دی او دا وایرلیس ډیوایسز دي، دا سیکیورټي ډیوایسز دي، دا د وین د ایمونیشن لپاره دی. اصل کې د پیکیټ ریسر مطلب څه دی؟ د پیکیټ ریسر د ټول د استعمالول څه دي؟ زموږ سره څومره چې سیسکو ډیوایسز دي د هغې ریل کې چې کوم دی زموږ سره دا یوز کېږي، د هغې د پریکټس دپاره دی ورچوال یو انوایرمنټ راوښکو او یو ټول ایجاد کو، هغې ټول له نوم ورکو پیکیټ ریسر. دې کې زموږ سره سویچز شو، نیټورک ډیوایس سویچز شو، روټرې شوې، هب شو، یا پیسز شو. په پیسز باندې ما کلیک کړو نو ته ملټیپل پیسز راوستو، لیپټاپ، سرور، آی پی فون، پرنټر وغیره. دا موږ له ورچوالي یو ډیوایسز راکړو، په دې باندې بیا موږ خپل څه کوو، پریکټس کوو. اوس زه په دې کې یو وړوکی غوندې شاړ غوندې لیب جوړوم، دا زما سره په دې کې پیسز دي. ورپسې زموږ سره کمپوننټ کې زما سره څه دي؟ کمپوننټ کې زما سره بورډز دي، ملټیپل چې کوم دی ایم سی یو بورډ دی، ای سی بي بورډ دی. ورپسې دا کوم سمبلز چې دی دا د کنیکشن لپاره یوز کېږي. دې کې زما سره کیبلز دي، ملټیپل کیبل دی، دا زما سره کنسول دی. کنسول کیبل به تاسو ویلې د روټر یا د سویچ د کنفیګریشن لپاره موږ ارګنایزیشن کې دا یوز کوو. دا بل کیبل دی، سټریټ کیبل دی، دا کراس کیبل دی، دا فایبر دی او دا د فون لپاره یوز کېږي. دا کویکزل کیبل دی او دا سیریل ډي ټي ای او ډي سی ای کیبل دی، ډي ټي ای او ډي سی ای کیبلز دی. او دا اکټل دی، دا آی ټي کسټمر کیبل دی. ورپسې یو ایس بي کیبل دی. نو دا ملټیپلز کیبلز دي. ورپسې زما سره بیا ملټیپلز ډیوایسز هم دي په دې کې. اوس موږ راځو، موږ وایو چې موږ یو شارټ لیب به څنګه جوړو. زموږ سره مطلب موږ یو شارټ لیب جوړو د یو وړوکي ارګنایزیشن یا د یو روم لپاره. نو موږ څه چلو کو، پی سي چې موږ راغلو نو موږ په دې باندې کلیک کو، اینډ ډیوایسز باندې. په دې چې کله موږ کلیک کو نو زما سره دا ملټیپل ډیوایسز ښکاره شو تاسو ته. زه چې پی سي رالم نو زه به دا پی سي باندې کلیک کوم او دلته به راشم، پرې بیا به کلیک کوم. بل پی سي چې رالم زه همداسې هم راخستی شم. که چېرې زه غواړم چې یاره زه دې په یو پیره باندې صرف په پی سي باندې کلیک کوم او په یو ځای باندې یو ډیوایس راوالم، نو زه به څه وکړم، لمبی به کنټرول شپ پریس ونیسم او په پی سي باندې به کلیک کوم. نو دا یو پی سي ما راوست، دا بل پی سي ما راوست، دا بل پی سي ما راوست، دا بل پی سي ما راوست. اوس زه غواړم چې دا نور زه غواړم چې زه څه وکړم، زه دې ته یو سویچ راواخلم او د سویچ سره دا کنیکټډ کړم. نو زه چې کله سویچ راخلم نو په دې نیټورک ډیوایس باندې به زه کلیک کوم. لاندې چې کوم دی زما سره سویچز ښکاره شو، په سویچز به کلیک کوم. په دې کې زما سره دا ملټیپل سویچز دي، لیر 3 سویچز دي، لیر 2 سویچز دي، صحیح ده. هب هم زما سره شته دی دې کې. زه به دا 2960 سویچ یا راوالم یا 3560 په ارګنایزیشن کې 3560 او 3550 او 3660 دا سویچز یوز کېږي. نو ما څه چلو کو، ما د لیر 2 یو سویچ راواغستو 2960. اوس زه غواړم چې د دې سویچز خپل منځ کې د دې کمپیوټر او د دې سویچ خپل منځ کې څه وکړم، کنیکټیویټي وکړم. نو زه به کنیکټیویټي څنګه کوم، زه به راشم په دې کنیکشن باندې به کلیک کوم. زما سره دا ملټیپل کیبل ما سره شو. زه به یو خبره یاد ساتئ چې کله موږ ملټیپل ډیوایسز زموږ سره نو د هغې کنفیګریشن موږ څه کوو، په سټریټ کیبل باندې کوو، او چې سیم ډیوایس نو د هغې کنفیګریشن به موږ څه کوو، په کراس باندې وکړو. نو سټریټ کیبلز به اوس موږ دلته یوز کوو. دلته درالم ما په دې باندې ونیو، لاندې ما سره دا شو تاسو کتی شئ کاپل سټریټ تھرو. په دې باندې ما کلیک کو او د دې یو سویچ سره ما دا پورټ پاس ایترنیټ 1 باندې ما دا 10 نمبر سویچ کنیکټ کو. ورپسې کې چې زه غواړم چې دا به زه سخت کته کلیک کوم، خو بس په یو ځای به سلیکشن وکړم، زر به کلیک کوم. نو بای ډیفالټ دا اټو سلیکشن کوي. ما چلو کو کنټرول شیپ پریس مې ونیو او دې باندې ما کلیک کو او دلته رالم سویچ باندې مې کلیک کو او دې سره مې کلیک کو. بیا دا پورټ 3 پاس ایترنیټ 3 بیا ورپسې چې کوم دی پاس ایترنیټ 04 باندې ما کلیک کو. نو په دې طریقه باندې په دې کې لیب جوړیږي. دغه شان ما دا یو لیب جوړ کو. اوس زه غواړم چې زه دې ته آی پی اډرس ورکوم. نو زه به آی پی اډرس څنګه ورکوم، هغې دپاره به زه لیبل یوز کوم، نوټ پیډ یوز کوم ځان دپاره. زه به دلته راشم، په دې به کلیک کوم، نو دا به فري شي زما سره ماوس. دا یې لیکلی زما سره د پلیس نوټ. اوس یو شارټ غوندې نوټس موږ ځان ته تیاروو. زه دلته اوس لیبلز ورکوم. نو زه یم چېرې دې پیسې له ما ورکړې
آی پی ایډرس مې ورکړی 192.168.1.1. دغه شان مې دی بل ورکړی 192.168.1.2. دغه شان ما دی پی سي له هم ورکړی. په سیکوینس طریقه باندې چې کوم دی موږ به څه په یو سیم نیټورک کې موږ دې ته آی پی ایډرس اساین کو او دغه شان سیم چې ما دی آی پی سي ته هم ورکړی. .4 او دغه شان زم چې ما دی پی سي ته هم ورکړي او دلته به 6 ورکو. ما ټوټل 6 کمپیوټرز راغستي وو او 6 آی پی ما څوکړي. دا ما یو لیبل اوس دی ته جوړ کړو. دلته به زه کلیک کوم زما سره ماوس بیا پرې شو. دا آی پی ما سوري 2 ورکړی دا به زه 3 کوم. اوس به زه دا آی پی ایډرس دی پی سي ته څنګه ورکوم. زه په دی پی سي باندې کلیک کوم. دا زما سره ورچول خي. دا زما سره اصل کې کمپیوټر دی. زه به ډیسکټاپ باندې کلیک کوم. آی پی کنفیګریشن باندې به کلیک کوم او دلته به راشم 192.168.1.1 وکم او سبنیټ ماسک باندې به کلیک کوم. په خپله به دا راوالي. دا اټو سیو کېږي. زه به دا کټ کوم. دغه شان به زه دا بل وکم. اوس زه دغه شان په دې طریقه باندې به دا بقایا پیسز ته هم زه آی پی ورکوم. دا په خپله اټو سیو کېږي. زه غواړم چې دا د دې نه پینګ کوم. دا پی سي د دې پی سي نه پینګ کوم. نو پینګ به زه څنګه کوم. اصل کې پینګ یوز کېږي د څه لپاره. پینګ یوز کېږي د خپل کنیکټیویټي د چیک کولو لپاره. موږ پیکټ سینډ کوو او بیا هغه واپس موږ ته ریسیو کېږي. هغه پینګ دی. پینګ د هغې لپاره یوز کېږي. نو زه به راشم په پی سي باندې به زه کلیک کوم. را به شم کمانډ پرامپټ ته. په کمانډ پرامپټ کې به دلته زه ولیکم پینګ 192.168.1.2 او انټر وکم. دا به زما سره نه پینګ کېږي. زه به څه وکړم صحیح آی پي چې کوم نیټورک کې ما ورکړې ده هغه به ورکړم. نو زه بیا دا کټ کوم. دلته به راشم دا ما 2 ورکړې ده. زه به دا 1 کوم. نو دا 1.1 ده. دا 1.2 شو. نو دا به اوس پینګ کېږي. زه به دا ختم کوم. دلته دی پی سي باندې به کلیک کوم. کمانډ پرامپټ ته به راشم. دلته به زه څه وکړم هغه آی پي ایډرس به ولیکم پینګ 1.1. زه دا یو پی سي پینګ کوم. نو دا ګوره اوس په دا پینګ شي. دا ګوره زما سره ټي ټي ایل پینګ وشو. پیکټ چې کوم دی زما ټول سکسیسفل شو. زه به دا کټ کوم. هم په دې طریقه باندې به چې کوم دی دی پی سي ته موږ آی پي ورکوو. دې ته به هم ورکوو. دې ته به هم ورکوو. نو دا و زموږ سره یو شارټ غوندې لیبل. اوس موږ غواړو چې یاره موږ دې د سویچ په موږ څنګه کوو. دا زما سره لیر 2 سویچ دی. که زه غواړم چې یاره مطلب زه لیر 3 سویچ رالم نو زه به څنګه رالم. نو ما دلته کلیک وکړو. زه به دلته راشم په سویچز به کلیک کوم. دا 3560 پورټ سویچ دی. دا ما راواغستو. دلته مې کلیک کوم. په دې باندې زه د دې جسټ کنفیګریشن به زه څنګه کوم. دا به زه څنګه کولاوم. نو دا اټو کولاویږي. په دې باندې مې کلیک کوم. بیا زه رالم سیلای موډ باندې مې کلیک کوم. نو دا زما سره اوس دا سویچ کولاو شو. آن شو. په لیسننګ موډ کې بیا لرننګ موډ ته زه به دلته انټر کوم او دلته به څه ولیکم. نو بیا وروستو په دې په کنفیګریشن باندې موږ خبره کوو. جسټ اوس دا شارټ اوورویو ده چې یاره زموږ سره انیشیل کنفیګریشن ډایلاګ موډ ته دا ولې بای ډیفالټ څه ریزن دی. په دې باندې به انشاءالله موږ خبره کوو چې سیسټم کنفیګریشن ډایلاګ موډ څه شی دی. هغې نه پس یوزر موډ څه شی دی. اوس دا زما سره یوزر موډ کې دی. نو یوزر موډ نه چې زه به انیبل ای ان ولیکم. انیبل شارټ پام دی ای ان. نو دا زما سره ګلوبل کنفیګریشن موډ ته لاړ. د ګلوبل کنفیګریشن موډ نه به زه بیا لاړ شم. دا زما سره سوري پریویلیج موډ ته لاړ. بیا به زه ګلوبل کنفیګریشن موډ ته چې زم کنفیګټیو ولیکم انټر وکړم. نو دلته زه نیم هم چینج کولی شم. زه اوس سویچ له نیم چینج کوم. خوست نیم چې د دې وي چې سویچ 1 وي. نو S1 زما سره څه وشو. دا د سویچ نیم چینج شو. د سیو دپاره به زه ایکزټ. ها که چېرې زه غواړم چې ما درې اوس په کومو انټرفیسو باندې چې کوم دی دا سویچ د کمپیوټر سره کنیکټ دی. لکه دا هم کنیکټ دی. دا هم کنیکټ دی. دا هم کنیکټ دی. چې موږ دلته پرېږدو نو دا زما سره دا شو شي. دا پاس 0/3 دا شان په دې باندې چې د پاس 0 چې دا موږ ته ښکاري. د هغې دپاره به زه راشم ایډیټ ته. سوري هغې دپاره به زه اپشن ته راشم. په هغې به پریفرنس ته راشم. په پریفرنس کې به زه څه وکړم. دلته به دې ته ټیک نشان وکړم. آلویز شو پورټ لیبل ان الوجیکلی ورک سپیس. ما ته د شو پورټ ښکاري او دا به زه ختم کوم. په
نو دا ګورې ما سره ټول فوټونه ښکاره شو. اوس دا کمپیوټر زما سره کنیکټ دی داسې په 5-0 باندې 5 باندې په 6 باندې دا په 3. نو دا زموږ سره د پیکیټ سره د انسټالیشن طریقه وه د ډاونلوډ کولو او په هغې باندې یو شارټ خبره کولو. انشاءالله زمونږ شروع کې پریکټیکل کار به پیکیټ سره بیا چې کله مونږ د پیکیټ سره نه مخکې ځان موو کوو نو هغه کار چې دی زمونږ به بیا په دغه باندې راځي په ایپ باندې. نو د ایپ د انسټالیشن طریقه به مونږ تاسو ته ښیم. هغې نه علاوه د هواوې روټر سویچز دپاره به GNSP مونږ یوز کوو، GNS3 به مونږ یوز کوو د ریل سویچز دپاره چې مونږ ریل سویچز انوایرمنټ به مونږ څنګه پیژنو. نو دا و یو شارټ اورویو. او بلې ویډیوز دپاره که څه کوېسټینې دي که تاسو کمنټ سیکشن کې زمانه کولی شئ. بلې ویډیوز دپاره اجازت راکړئ. د الله په امان.